ګرانو کتونکو نورو ویډیوګانو لپاره لاندې سره بټن باندې کلیک وکړئ یعنی زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره په ګنګړي باندې هم کلیک وکړئ ترڅو د نوې ویډیوګانو خبرتیا تاسو ته په اسانۍ سره بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه د لنګ استعمال البته مخکې پټکای شو د پټکي زیات بحث خو زیات بیا البته یو وارې بیا هم را روان ده خلاصة الفتاوا په دغه دواړو جلدو په مابین کې یو مستقله رساله په پټکي باندې جوړه ده هغه وی چې پټکي په تاریخ کې دا ده چې طویل به وي عارض نه دا کترې نه چې موږ بیا هسې د شو دپاره دا څلور کونجه بیا راواخلو په سره یې تاو کړو پټکی اوږد وي لیبه عادت وایي دا ده دا سوروار ګرد مرد دغه ته پټکی نه ویلی کېږي خو یو مسله بیا موږ ته را روانه ده اول طرف ترمذي شریف کې که چا پټکی نه وي نو څادر د لمانځه په وخت کې تر سر تاو کړي هغه ثواب ورته حاصلیږي خو لیکن وی چې نه وي څه معنی مالي کې نه وي داسې نه چې په کوټه کې وي خو دلته یې نه وي دلته دا راخلي ولې وایي عرب دستور دا د خلک دا وي د پلانکه 1 لک روپۍ لري د 1 لک روپۍ په جوب کې که په کور کې خو که په بینک کې هم دای مالک بلل کېږي که په کور کې هم دای مالک بلل کېږي خلک دغه تعبیر کوي نو وایي که چا په پیټۍ کې چا په کور کې پټکی موجود وي دلته مالک کې پټکي ویلی کېږي دغه بیا سنت په دغه نه ادا کېږي چې دا څادر د ځان سره تاوایي که بالکل مسکین دا مالک نه ده هغه وایي هغه د جمع د اهتمام د سنت چې ثواب په لمانځه کې په پټکي کې ډېر ده که څادر د ځان سره تاو کړي د عریض بیا هغه فضیلت خدای پاک ورته نصیب کوي اوس د لنګ خبره ده د حضرت صلی الله علیه وسلم لنګ اوږدوالی په باندې 2 ګزه 2.5 ګزه مقدار راغلی او سورې موږ تاسې په ګزه په باندې ګز خو لنګ د نبي علیه صلات وسلام وروسته را روان ده چې تر نصف ساق نو د نامه نه تر نصف ساق پورې ګاز په باندې ګاز سور راغلی خو راواخه تر بیډۍ پورې لا روا ده حضرت المؤمنین رضی الله تعالی عنها یعنی حضرت صلی الله علیه وسلم د دنیا د تللو نه وروسته حضرت ابي برده وی چې موږ ته یو شړی موږ تاسو په اصطلاح پټو ډبل راویست چې پینې یې ورکړی وی او یو جګ لنګ ډبل لنګ راویست او وی ویلې چې د ان حضرت صلی الله علیه وسلم روح مبارک په دغو جامو کې خلاص شوی دی دنیا نه په داسې جامو کې تللی دلته اوس هغه وختو د نبی علیه السلام چې پس له فتوحاتو و پس له غنیمتو و مکه معظمه تر کومو ځای پورې وطنونه فتح وه د سلطنت وخت و خو د لباس د عجز و داسې نه چې قدرت زیاتېږي غرور پیدا شي چې رسول الله وایي د دنیا نه تلو دلته خو د دغه وختو که ده ښه لباس کړی یم اغوستی شوی خو په دغه وخت کې د ده دغه جامې وې چې پټو یې پینې درلودې او لنګ یې جګ و دوم تنبیه په دې ده وایي هغه څوک چې عمر یې د سپینګرتوب حال ته نږدې شو هغه دپاره خصوصا د دغه حدیث مبارک نه معلومیږي دا ده چې دی به توجه د آخرت په طرف زیاتوي دنیایي زینتو ته به زیاتې نه ګوري ځوان کنکای سپینګیری د موږ تاسې په اصطلاح کې په طبیعتو کې اوس هم څه فرق کې وي که نه وي خو نن سبا که چا وس رسیږي په سپینګیرتوب هم هغه ښې اعلی جامې اغوندي وایي دغه ځای کې تنبیه د دې چې ډېره کې چې سپین شروع شو آخرت طرف سړي باید ډېر غالبه شي نو بیا د دنیایي زینتو ته ډېر نه ګوري دا دوم او بل دا چې ام المؤمنین دا ساتلي د دوی لپاره راویسته تبرک به آثار صالحین دوی د برکت لپاره د ځان سره ساتلي تر هغه وخته چې حضرت عایشه ژوندۍ وه دا د دې سره و چې دا دنیا نه لاړه د دې خور حضرت اسما رضی الله عنها سره و او بیا به داسې پېښه وه چې په کلي کې به څوک مریض شو
اوبه به راولېږلې حضرت اسماء رضی الله عنها ته دې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پټو مبارک دغه پکې خوشت کو او پکې وبېنښتې زور دغه اوبه به یې ورړې مریض ته به یې ورکړه خدای پاک به جوړ کړه تبرکات وایي دا پټو به پکې ووایو بس دا اوبه به یې ورړې مریض ته به یې ورکړې الله تعالی به هغه ورسره جوړ وګرځوه دا وروسته روایت کې صحابي مبارک وایي زه په لارې روان یم چې ناڅاپه مې د شانه غږ واورېدو چې راته ویلې چې لنګ دې پورته کړه ولې پورته کړه فإنه أتقى وأبقى یوه نسخه اتقى دا ډېر د تقوا د خدای د ویرې صفت ده تکبر نه به خلاص او ابقى باقي پاتې کېدونکی د زر به زړېږي نه چې اوږد وي کوز په مځکه کې په تیږو کې بندېږي په لرګیو کې بندېږي بیا خشکېږي دومره نسخه فإنه أنقى ښه صفا خیرن کېږي به نه او ابقى زړېږي به نه ما چې شاته مخ ور واړو چې دا سړی څوک دی چې په ما یې دا غږ وکړ چې ګورم چې ان حضرت صلی الله علیه وسلم ده نو ما په عذر کې ورته وویل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم انما هي برده ملحا یو د کاروبار جامې وي یو د مجلسو د محفلو جامې وي موږ تاسې عام خلک هم داسې د کاروبار ته هغه زړې غوندې جامې اغوندي خیرنې وي هغه پروا نه لري د صفایي خو چې جومات ته ځي یا چیرې ماړۍ ته ځي بیا پاک کالي اغوندي نو ده ورته وویل دا خو دغه د استعمال جامې دي که خیرنې شي نو څه نبي علیه السلام ورته ویل ولې په ما پسې اقتدا نه کې لکم فی رسول الله اسوة حسنه په ما پسې اقتدا نه کې ما چې ورته وکتل د ده لنګ مبارک تر نیمایي د غوړګې پورې و سنت طریقه دا ده افضله دا ده که د کار جامه ده که د زینت جامه ده خو په ما پسې به اقتدا کې دا وروسته روایت کې حضرت عثمان صاحب خپل لنګ تر نیمایي د غوړګې و او ویلې به چې د ما د صاحب یعنې د نبي علیه السلام لنګ تر دغه ځای و ځکه زه داسې لنګ تړم دا وروسته روایت کې حضرت حذیفه ابن یمان رضی الله عنه وی چې نبی علیه السلام زه ونیوم بعزلة ساق او ساقه خلق دا وی چې دا شک د حضرت حذیفه نه ده وایي مختاره دا ده چې ده نه ده شک شاګرد په ده کې شکمن ده چې دوی داسې ویلې چې حضرت پیغمبر علیه السلام دا په غوړګه کې دا ډېره غوښه چې عزله دغه ځای چې د ما دغه ځای ونیو او که پیغمبر علیه السلام د خپلې پښې مبارکې دا ځای راته تعلیم فعلي یا قول سره فعلم یو ځای د ښه پوهې دپاره د ما یا یې خپلې پښې دا ځای راته ویني او راته ویلې چې د لنډ ځای دغه ده خو که ډېر نه درېدې لږ تر دغه ټیټ که ډېر نه درېدې د بیډۍ خو د حق په لان کې نشته بیډۍ خو به نه پکې پټی اوس تر بیټۍ اصول بیډۍ پټېدن آیا دا تر بیډۍ رسوی شي که نه دلته خو راغله چې د بیډۍ حق نشته نو مختاره دا ده چې تر بیډۍ پورې د پاسه طرف نه انتهایي حد دا ده چې صرف بیډۍ ته ورسېږي دا یې آخري غایه ده په بیډۍ تېرېدن دا ناجایز ده ذاتي که د خیالا او د تکبر دپاره و اتفاقي حرام سخت وعید ده پکې چې الله په نظر د رحمت په قیامت کې نه ورته ګوري د شفقت خبرې به ورته ونه کړي د ګناهو نه به پاک نه کړي چې تر څو یې په اور د جهنم نه ایسوی او که داسې ده چې د تکبر په نیت نه ده عادتا څوک داسې پرتوګي وږدي بیا مکروه ده خو که نه تکبر ده نه عادت ده کله کله یې پام نه وي بې پام ورخیال هم نه ده اوږد شوی ده بیا پروا نه لري جایز ده تکبران حرام تشبه بالمتکبرین چې عادت کې خو نه د هغو سره تشبه راځي مکروه او که احیانا کله کله پېښېده چې هغه د نیت هم نه و پکې خراب او عادت هم نه و